السلام علیکم زبن تاستا په دی ویډیو کې دا اټومیټک د ریلو طریقه خایم چې اټومیټک ریلې با څنګه جوړیږي او هغه با چارجر کې څنګه بټکی او څنګه با تیاری دا ګوره دا اټومیټک ریلې ما تیار کړل دلته منګل چا یو کس چارجر راوړو چې نه چارجر دی ایزی کپنی وارا 12 وولټ 8 امپیر ما ته دا ویل چې یار دې کې مالا اټومیټک ریلې بټکا نو ما ویل چې د خپل مینوالو ته زم ویډیو پکې وکم او هغو ته هم وښیم چې هغو ځانله همدا طریقه زده کړي او ځانله پخپله پخپل کور کې ځانله بالکل فاسانه طریقه باندې پخپله وکړي دا ګور دا نه چارجر دا عکس راوړلې دا ما دره کوله دا رنګان باندې مو ګواسئ دا غان ته رنګان ګواسلې کېږي ٹھیک شو رنګان چې وویستلو د هغې نه بد بد چارجر اوپن کړي دا ګوره بالکل کمپلیټ بالکل برابر ٹھیک شو بالکل نوی چارجر دی دا دې کس واغستو اوس پکې دا د اټومیټک سیستم ور بیٹ کوم نه زمونږ د اټومیټک کار دا سي چې هغه کله بیلی لاړ شي نو هغه ډیش به پنکې منکې وغیرہ سره لګي دا خشي دې ته پاد لګي دا ور دا موږ سره 220 ریلې دې اټومیټک ریلې دې دا وي ٹھیک شو اوس دا ریلې موږ راوغه دې به دا موږ د فانټونو رسول کو دغه د بیلی تر به رسول کو ور پسې چې کم دا پلس ماینس دی انپوټ اوټ پوټ دغه مې رسول کړل کچری زموږ د یوټیوب دا چینل چا نه سبسکرایب کړی دا و سره سبسکرایب کړئ لایک او د ګنټې دا نشان و سره دباو کړئ دا اوس وګوره دا فانټون چې کوم دا دو فانټون جدا دي دا د ایچ درپ دي او دا چې کوم ور پسې دي دا ان دي او دا ټول اخر چې کوم دي دا آوټ فوټ دي صحیح دا وګوره ما دا یو تر راوغستلو دغه تر به زه رسول کوم خو خپلې دا چې مې رسول کو دا دی نو وګوره دې کې باقاعده دې ډایګرام کې تاسو پخپله دا کولی شئ دا یو تار مې رسول کو پلس تار او دا مې بل ماینس تار رسول کو ٹھیک شو هغې نه بد به پلس بیا چې کوم د هغې آؤٹ پوټ دی د هغې سره به ټانګه کمه او ماینس په د ماینس د آؤٹ پوټ سره ټانګه کم چې کوم آؤٹ پوټ وځي دا دا ایس طرف پوائنٹ نه دی یو می ټانک کو دارے دا بل مګن ټانک کوما دا ای سی کنیکشن هم کمپلیټ شو او آؤٹ پټ او ان پټ هم کمپلیټ شو دا ایس طرف ته دا پلس ماینس دی ٹھیک شو دا بوز دا کی بیٹ کوما دا جب دا کاندو بن کې دی سوچ ته تب کم ته بیلی طرف چې کم سوچي دا ته نو دی 220 ریلی چې کم پوائنٹ نه دی اوبه واخلی ٹھیک شو دا و دې کې اوس کرم والا 220 دا هغې نه بعد چې بیټری چې کم ګرم یخ تور نه دي کم چارجر جو وتلی دا هغې نه به موږ ګرم یخ ورته نو ګرم دي دغه چوت کو یخ مې دیم دا دی واغستو ٹھیک ته جی دا مې ګرم یخ واغستو وس په داسې بیټ کوم دې کې دومره ګران طریقه نه چې دا بالکل ایزي او آسان طریقه ده تاسو نه په خپله کور کې په خپله هم دا تیارولی شئ ٹھیک شو که چیرې زموږ د یوټیوب د چینل چا نه سبسکرایب کړی دا سره سبسکرایب کړئ لایک او د ګنټې دا نشان سره دباو کړئ دغه شانتي به د دې ریلی نه سره شونډې چاپېره کړئ چې دا شارټ نه کوي یا نور څه مسله جوړوي نه دی به د خاندې د سیټ ټکې دی او دغه تور نو په دغه سیټ کې راوباسي دا پلس او ماینس چې کم آؤټ پټ تور نه دي دا موږ راوښتلو ټیک شو جی دا به تاسو ته اوس بالکل په ایزي آسان طریقه باندې چې کومه دې ته به زه لایټ لګوم 12 وولټ تاسو به تاسو ته به پروف ویډیو ښیم ٹھیک شو دا چادر دغه بند کوي دغه بنګړي بم دی ورواچوي او دغه انتي به دا مکمل فیک کوي دا مې دغه شان دغه فیک کوم کړی ور اخلي دا هغې نه بعد به چې کوم د باډې میخونه دي دا ورولو باډې د میخونه ده ورغله ٹھیک شو اوس په دې کې دا سور تر چې کوم دی دا پلس دی او دا بل شین کلر چې کوم تار دی دا ماینس دی دا ماره شکل سوز ته پد دا ویلو روم چیرې زه وته لیزر لګوم چې زمنګ دا سومره مینوال لی دو دا ویډیو تسي لای وګوري او پروف سره موږ دا کو دیګه لیزر مې راغسه دا 12 وولټ پلیټ او دا پلس او ماینس مې دی لیزر ټانګل ٹھیک شو دا غي نه بعد به زوس بیټری لمه تاسو ته به زوس خایم چې بیټری به تبا پلس ماینس کنجی چې کمی ته لی چارجینګ د پاره هغه تبا موږ بیټری لګو دا 12 وولټ بیټری دا 7 امپیر ٹھیک شو دا مې پلس پلس ته ورغو د بیټری او ماینس مې ماینس ته ورغو دا وګوره بیلې نشته ٹھیک شو نو هغه سچ دغه ما وشتل نه مې راغول نه پلس اتوماتیک کم لیزر د خښو دی بیلې مور دن غدا د مړ شو
دیتا وہی اٹومیٹک ریلے سسٹم ٹھیک شو داغے نہ بعد بس منگ فیک کو پڑ بھی گئے او کسٹمر سے منگ کمرہ شی اب دا چاچی دے اگر بدا منگ فالو دا پا بالکل دا قشان دی پا ایزی طریقہ بان جان لگا وہی او پاسان طریقہ کچھ ریزمون دے یوٹیوب چینل چانے سسکرائب کرے دا و سرا سسکرائب کرے.